وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي که سړی له خپلې ښځې سره ساتیري کوي، معنا دخول ونسي خو انزال یې وسي، نو روزه یې خرابه ده وروره، کفاره نشته پې، قضایي به یې راوړي د دې روزې بیا الله دې جوړ لري. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي چې سړی له خپلې ښځې سره کینی او بیا مثلا یا لاس سره واچي مزي ترې نه وځي، په دې روزه نه خرابېږي وروره، الله پاک دې روغ جوړ لره. مکرو ده ځکه دا مفضي له جمعه بیا ګرځېږي، ښه دا ده چې دغسې کار نه سړی ډډه وکړي، الله دې جوړ. علیکم سلام. وفادار افغان په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې د نبي علیه السلام سرسایه ورکول څنګه دي؟ نو په تا خو الله نه ده فرض کړې وروره چې تی ورکوې د نبي علیه السلام سرسایه، نو نه پوهېږم چې دا یو خو که داسې وي صدقه یې ورکړي، ثواب یې نبي علیه السلام ته بېله مسله ده. دا چې د نبي علیه السلام سرسایه ورکوي، په نبي علیه السلام سرسایه واجبه نه ده وروره چې تی ورکوي، الله دې ښه لره داسې دغه صدقه ورکړي یو غریب ته، ثواب رسول علیه السلام ته ور وبخښي. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي چې زه اعتکاف وکړم ښه ده که پوهنتون درسونه مې د هغه ووایم؟ نو محترمه دا د پوهنتون درسونه خو داسې دي چې یو وارې درنه تېر سول، بیا ابتدا د کالم ده، دا علم داسې وي چې هغه اول درسونه خپل منځ کې سره مناسبت لري، چې سړي نه پاتې سي بیا ترې پاتې کېږي وروره. نو که داسې وي چې دواړه کولی سي ښه ده، که نه انشاءالله چې خپل درس ووایي ښه ده، الله دې جوړ لره وروره کامیاب. وعلیکم سلام. عصمت الله جان بیرغي په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې زه فاتح نه لرم، کله یو آیات رانه پاتې سي، بیا په بل رکعت کې اول آیات وایم بیا بیرته دلته راځم، دا خو محترم مکروه ده چې دا کار ته کوي. نو علم شرط وروره، علم زده کوي که نه، دا نه قرآن یادول خو نه دي که نه، یو نورالزح مو نه ده زده، نو دا خو د سنت نه خلاف ده وروره. حتی علما داسې وایي، ما تحقیق هم په دې باندې کړی، کله دی چې قرآن وویلې مثلا دغه خو بیخي لا مکروه تحریمي ده، دی ته منکوس قرآن ویل وایو مونږ، او علما وایي چې کوم آیات ترنه پاتې سو بیرته بیا له همغه جینه بیا له سره شروع کوي، حکم داسې ده وروره، الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام. ابودجانه فراهي په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې د عشر په پیسو باندې مدرسه جوړول څرنګه دي؟ محترمه د عشر مصرف هغه معلوم ده په شرع کې محترمه، نو هغه مدرسو ته جوماتونو جوړولو ته لارو ته شرعا نه ده جایز وروره ورباندې، ځکه دا د فقیر حق ده، الله دې ښه لره وروره کامیاب اوسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مروغ جوړ لره، الله مو حافظ و ناصر سه. سورګل منصوري په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې یو سړی ده قرضدار ده، نو زکات ورکول صحیح ده محترمه، جایز ده چې سړی قرضدار وي نو باید هغوی ته زکات ورکړل سي چې هغه اخلاص سي، الله دې ښه لره وروره کامیاب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي خبیب فریابي په نامه باندې چې 50 میلیونو کې څومره زکات ده؟ زوی مړې داسې خو ورسره ووایه چې 50 میلیونه تومن، نو په 40 تقسیم که ورور هغه 40مه برخه د زکات ده، الله دې ښه لره کامیاب اوسي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. حاجي مولا حلیم په نامه یې ورور د پاکستان نه پوښتنه کړې، د پوښتنه کړې ده چې یو سړی کاروبار کوي د ته سرسایه صحیح ده که نه؟ محترمه سرسایه هغه چاته چې مالک د نصاب وي، مثلا 450,000 افغانۍ چې څوک ولري دغه کلدارو ته واړوه، نو دی مالک د نصاب ده، دته زکات و سرسایه بیا نه صحیح کېږي وروره، الله دې جوړ لره کامیاب اوسي.